طالب ماته دماغ دی وام سړیته چې نه عالم یم نه د کوم پارلمان دی وکیل زو یم نه کوم لنډغر یم نه کوم زورواکه یم یو عام مظلوم سړی یم. طالب دما سره دما سره ماته طالب داسې نشي ویلی چې پکتیاواله د تا ورور ما خبرې په دې میډیا باندې پرتی دي. یو خالي لاس ورور مې وو په کونړ باندې وظیفه درلودله زورمت له تللی یو مازدیګر دې ونیو نه د قوم خبر کړه نه د ما قبیله خبره کړه نه د ما پلار خبر کړه نه د ما ورور خبر کړه سر خود راجک شوې یو پاک مسلمان خالی لاس سړی جرم یې دا و چې د تا دغه افغانستان یې درته ساته نه د چا ور په لغته وروالی و نه د چا په کور باندې چاپه والی وه نه د امریکا شاته روانو نه د امریکې مخې ته روانو نه د له سلا سره نیولی و نه د له درشي سره نیولی و. طالب یو له ما سره انصاف نشي کولی یو له ما سره نه په قرآن غږیږي نه په رسول نه په اسلام نه په کفر نه په پښتونوالي نه په افغانیت بقاعده چې زه دلته راجک شوی یم ځکه طالب ته یم چې طالب له ما سره دې ظلم کړی که مسلمان یې په قرآن را سره وغږېږه که پښتون یې په یو پښتو پښتونوالي را سره وغږېږه که هندو یې په ګیتا را سره وغږېږه که عیسایي یې په بایبل را سره وغږېږه که د پنجاب کتاب را سره غږېږه د پنجاب کتاب را سره وغږېږه. طالب په ځای دې دی چې ما ته ووایي چې یاره پکتیاواله له تا سره واقعي ظلم شوی ده له تا سره ناروا شوی ده دی ما ته وایي چې ته افغانستان ته راشه زه بل تانه سر پرې کوم ته افغانستان ته راشه د ژوند څکه ولا کړه چې وکړي د ما خوندې اومندې کنځل کېږي د ما د ملایکې غوندې مور کنځل کېږي وزل شوی یم زه یم مړ شوی یم زه یم کنځل کېږم هم زه بې عزته کېږم هم زه د طالب په سر باندې ما ته د هیره منډي یو دلال یو ګلخان چې نه پلار څوک پېژني نه مور څوک پېژني یو بې شرفه بې پلاره بې عزته سړی بې پته سړی چې په خور په مور نه ده بند یو نیازي ته یو سل شپږویشت ورځې په ډېر چوکې خوندې اومندې وګډولې د طالب له ادرس هغه د ما خور مور ته کنځا کوي ما خو کوم کپر نه ده کړی ما خو په دې میډیا باندې یو سړی دی په ما پور کې چې یاره پکتیاواله تا دلته خلکو ته ویلي دي چې امریکایان مه وژنئ یاره پکتیاواله تا خلکو ته ویلي دي چې پلانکی بهرنی مه وژنه زه خو د دې نظام ملاتړ کوم زه خو تا ته وایم چې دا مسلمان مه وژنه طالبه دا د تا ورونه دي دا د تا افغانان دي دا د افغانستان ټول قومونه د افغانستان په پوځ کې غیر مسلم نشته سل په سله یو مسلم فوج ده یو مسلمان اردو ده ته ما په دغه کافر کوې طالبه. نو طالب په دې طریقه باندې د خپلو مشرانو پوښتنه کړی شي چې اول دی دغه قرآن او دغه اسلام په خپله ومني چې دا دلته د درواغو یو شرعي نظام دعوه کړې ده که هر یو په دې خبرو کې په ما باندې کوم سوال لري زه دلته ناست یم زه داسې نه یمه چې تا ته وخت نه ده کوم چې د قطر نه هغه عباس تانکزی راشي سل وارې مې ویلي دي پرېږدی نورې خبرې د طالب ټوټل نظام طالب ظلم راغی مړی کول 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 په مړو باندې راته راته په کابل باندې کېنوس چې په کابل باندې کېنوس ما سل واری دا خبرې مخکې کړې دي دلته چې ګوري د دیوال شاته د دیوال شاته د یو نارینه د یو مرد شاهدي نه قبلېږي تا د شرعي نظام دعوه کړې وه شرع ظاهر مني د تا ملا عمر ولې ځان نه حاضراو دا هیبتي دي ولې ځان نه حاضرئ ته د یو ټیلر ډرایور جواب نه شي ویلی طالبه ته به څه د عالم جواب ویایې ته به څه د قاضي جواب ویایې ته به څه د ولسمشر جواب ویایې ته به څه د وکیل جواب ویایې مننه زما دغه خبرې دي ما دغسې دا کومې خبرې مې وکړې دا دلته چې لیکلي دي چې غیرتي طالب یم غیرتي طالب ته سلام دغه یې لیکلي دي بالکل زموږ غیرتي طالب ته سلام ده هغه غیرتي طالب ته هم سلام ده لکه عبدالمنان نیازی چې هغه یایي چې ملي اردو زما ورور ده دا پلچک دا زما د وطن پلچک ده دا سړک زما د وطن سړک ده دا شپخانه زما د وطن شپخانه ده دا پانتون زما د وطن پانتون ده خبردار چې زما له ډلې نه به څوک دغه ته لاس نه وروړي زه بالکل د عبدالمنان نیازی ته سلام کوم وس که دما په دغو خبرو باندې هر سړی دما د سوال جواب را کولای شي زه دلته له تاسو سره یم ډېره مننه په شرط دې نه مې چاته کنزا کړې نه مې د چا خور یاده کړې نه مې د چا مور یاده کړې والله بالله طالبه چې غلطه خبره وکړي وپوښته د کته کنځم وپوښته د پورته کنځم مننه. پکتیاوال صاحب دلته اوس یو بل شی دي نن یو لوبه پوسې دوی سیامې شوی د کابل اداره څنګه د دې خرملامتې ادارې مشر ملا باسوب ستانکزي خپله لور د کابل ادارې کې یو چاته ورکړله دا څنګه کېدی شي دوی دا پیروان ټول ورځ چغې وي چې کابل اداره ټول خره ورځ لانې چغې وي او بیرته د کابل ادارې باندې خپلې لوریانې خرڅوي د کابل د ادارې د کوتکونه غټ غټ دي د خر معلومات ادارې ته ووایه نه خو دی ګوره افغاني صاحب دوی بېګا هم سره لایف جوړ کړي چې څنګه خبرې کولې که نه لایف یو سلونه دلته سوالونه دلته خبرې زشته ډېرې دي کرامه زه دلته په سعودي عرب کې اوسم د مکې او مدینې ته چې ورځې دلته د غیر مسلمونو د اخباره یو ځان ته سړک ده چې کوم سړی مسلمان نه وي هغه سړی په هغه سړک باندې ځي چې هغه د غیر مسلمینو د اخباره یو ځان ته سړک جوړ کړی ده که چېرته ډاکټر ذاکر نایک چې یو غټ عالم ده
پیغه باندې ویندو دا سوال وک چې ولی غیر مسلم مکه ته نشتلای لا مدینه ته نشتلای ډاکټر زاکر نایک خو یو ډیر غټ عالم دا یو پوه شخصیت دا پروفیسر دا او ډیر په خوږه طریقه باندې سړی ته جواب ورکړي نور ته ویل چې بالکل تلای شي مکه ته تلای شي مدینه ته تلای شي لیکن شرط یې دا ده چې دا لار په دغه لار باندې شي زه دغه ته د تا نه ویزا لګیږي نه پاسپورټ لګیږي نه کوم مصرف په تا باندې راځي تو به خالی دومره یا چې لا اله الا الله محمد رسول الله وحده لا شریک له بس تا به د دنیا عشق کوم طاقت نه له مکې نه منی کی نه به د له مدینې نه منی کی طالب هم کولی شي چې د عبدالسلام ضعیف د بې عزتی پوښتنه وکړي د هغه د پرتاګو د کمیسټۍ پوښتنه وکړي او د ملا برادر د زنجیرو پوښتنه وکړي او د نورو یغو افغانانو پښتنو پوښتنه وکړي چې کوم پښتانه دغه پنجاب چې دا د طالب مبارزین نن ډېر په ویاړ راجګیږي چې هغه یې جنرال بولي زه خر بولم ولې چې د هغه خرتوب ما لیدلی د هغه جهالت ما لیدلی د هغه ابي پښتو ورځ ما لیدلی زه ځکه هغه ته یم چې ته یو خر یې هغه خر دلته په میډیا باندې آئی چې پاکستان د موږ یو دوست هیواد ده او د موږ مشرانو ته عزت ورکړی او د موږ مشرانو ته یې دسې کړي دي پلان یې کړي کوم عزت کوم عزت یې د تا مشر ته ورکړی دغه عزت یې د تا مشر ته ورکړی چې اته کاله یې د سپي په زنځیر باندې تړلی وو دا عزت ته کوم عزت چې د تا چې تا د یوه شرعي نظام دعوه کړې وه د تا د شرعي نظام د یو سفیر نه یې پرتوګو کمیس وکښل کفارو ته یې په لاس ورکړ دا عزت کوم عزت یې د تا مشرانو ته ورکړی کوم عزت یې د تا پښتون ته ورکړی کوم عزت یې د تا افغانستان خاورې ته ورکړی پرېږده تاجک ازبک هزاره او ترکمن دغه ته خو یې له سره د سړي په سترګه نه دي کتلي دا ته یې چې خپل بادار ته یې خپل دوست بولې تا ته یې په څه شي عزت درکړی ده که چېرته طالب غواړي چې د عبدالسلام ضعیف د کمیسو د پرتوګ پوښتنه وکړي لا دا پښتون کام پوښتنه وکړي چې په وزیرستان کې څومره د پنجاب ظلمونه وکړه هغه زمن وروڼه دي طالب به خپل زمن وروڼه نه بولي افغان یې زمن وروڼه بولي که طالب چېرته پښتون یې افغان یې چې چېرته په پښتو څوک خبرې کوي هغه د احمد شاه ابدالي لمسی ده هغه د احمد شاه ابدالي ذات ته د ما ذات ته نن لکه څه خیل چې طالب غولېدلی دغسې د طالب په شمول باندې دلته نور ګلخانان تر هغو زیات غولېدلی دي چې دلته به وس موږ ته لګیا دي د خورو د مور شکنځل راته کوي زموږ ګناه دا ده چې هغو ته موږ یایي ستاسې زموږ زمن وروڼه یي د پنجاب زمن وروڼه نه یي که چېرته طالب مسلمان یي طالب پښتون یي طالب افغان یي طالب به د هر شي پوښتنه وکړي لیکن چې د کومې شرعي نظام دعوه ده کړې وه د کوم اسلامي نظام دعوه ده کړې وه لا دی نن ځان په شرع باندې په اسلام باندې برابر بولي او دا نظام ته توهین کوي اداره یې بولي نور دسې ټاپې پې لګوي که چېرته دی په شرع برابر یي په اسلام برابر یي دی دې راشي خپل هغه مجرمین خپل هغه خلک لکه دې دولت شي دلته عسکر نیولي دي که د یو عسکر نه یو سړی بې ګناه لګېدلی ده نا ګناه که په جنګ کې په شخصي سړی له یو عسکر نه لګېدلی هغه عسکر نن بندي ده هغه جنرال نن بندي ده که چېرته یو له عسکر نه په یو رینجره باندې په بازار کې یو ټکر شوی ده یو اکسیډنټ شوی ده که په هغې اکسیډنټ کې څوک مړ شوی ده هغه سرباز نن بندي ده په خپل جرم باندې دې قانون دا قانون په ټولو باندې لاګو ده په ټولو باندې داسې نه ده چې یو طالب ته قانون ده او ما ته نه ده قانون یو طالب ته قانون ده سرباز ته نه ده قانون یو طالب ته قانون ده کوم مامور ته نه ده قانون دا یو اسلامي جمهوریت ته دا قانون د ورسی د افغانستان په هر ولایت کې دغه نظام سربازان بندیان دي په ډیر واړو واړو جرم باندې بندیان دي دا طالب دغه اسلام تیر کی دغه ایمان دي تیر کی دغه ځان مسلمان ثابت کی دغه ځان پښتون ثابت کی را دي شي دا دولت خوانی ولسمشر حاجی صاحب حامد کرزی دغه ورته ویلی چې طالب زما ورور یې راسه دغه ولسمشر درته وایي چې طالب زما ورور یې راسه پارلمان درته وایي چې طالب زما ورور یې راسه د دې وطن په دې ایمان درته وایي اکرام صاحب یو ملت مایک بند کړئ دا د دغه ملت کونډي ایمان درته وایي دلته په دغه لویه جرګه کې تا ته زړې ښځې کونډې راغلې تا ته وویلې چې زه تا ته طالب له دریو زمنو درتېره یم زما درې زمن دي وزلي زه د دغو دریو زمنو نه درتېره یم بله مورکۍ راغله هغې وویل چې د ما یې څلور زمن وزلي زه له څلورو زمنو ورتېره یم دغسې خوندې ومندې راغلې تا ته له دغو ټولو ظلمو درتېرېږي لیکن سیا کوم خلک نه درتېرېږي کوم خلک دي شخصي خلک تا وزلي شخصي خلکو دي ظلمونه کړي دي د تا له ادرسه داسې خلک راجګ شوي دي چې نه لاس ګناه نه پښه ګناه هغه خلک تا وزلي دي د هغو خلکو د بې عزته کړي دي که یو چا تا ته ډوډۍ نه ده درکړې تا هغه وزلی ده
والای دی دا ټکولای دی دا یو سړی دی په ګیره باندې والای دا چې دا ګیره دی ولی والی ده یو سړی دی په ویښتانو باندې والای چې دا ویښتان دی ولی پریښې دي یو سړی نه دی لاس کټ کړی یو سړی دی دام کړی ده سر خود طالبه ته راسه ته دغه قانون ته غاړه کېږده له دې قانون سره په یو میز باندې کښېنه ته دغه قرآن ته غاړه کېږده ته دغه شریعت یوارې ته پخپله ومنه چې دغه شریعت دغه قرآن دغه اسلام تا ته کومه سزا درکوي ته دغه شریعت دغه قرآن یوارې په خپل ځان باندې ومنه راشه چې دا ولس د هر ولایت د هرې ولسوالۍ خلک تا ته راشي په قرآن لاس درته کېږدي سره له شهیدانو تا ته ووایي چې پلانکی وخت لکه زه چې درته یایم ما چې کومې خبرې په دې میډیا باندې کړې دي ګورې زه نه یم خبر چې اوس دي ما دلته لایف ته څو کسان ناست دي څو کسان دي ما غږ اوري دا ټول به په ما شاهدان وي که چېرته د ما یوه خبره د طالب په خلاف باندې دروغ چا ثابت کړه لکه خلک چې دلته په ما پسې بوتان یایي د ما د ملایکو غوندې خوندې مندې راته کنځي تومت راباندې لګوي ما تر اوسه پورې په طالب پسې کوم بوتان نه دی ویلی کوم درواغ مې نه دی پسې ویلي چا کوم طالب مې داسې نه دی یاد کړی چې د پلانکي لا خور تښتېدلې لا یې مور تښتېدلې لا د پلانکي لورېندارې سره لا پلا دا د ما ضمیر نه مني لکه شخل چې دلته په میډیا باندې یو بل ته خبرې کېږي طالبه کنځا مې درته کړې دي وزلی دی یم دشمن مې یې اوس کنځا درته کوم سبا توپک هم در پسې راخلم لیکن بوتان درواغ مې نه دی در پسې ویلي تومت مې نه ده تا پسې ویلی چې کومه ظلم ما دې تا لیدلی هغه ظلم ما دې تا په دې میډیا باندې بیان کړی تر ورځ تر قیامته دې مجرم یم که ما تا ته په ثبوت ثابته نه کړه چې ما دې کوم ولایت کومه کیسه کړې په ثبوت به درته ثابت کوم چې دا په پلانکي کال په پلانکي تاریخ دا واقعه ما لیدلې ده د بل د خولې خبرې مې نه درته کوم نشته ګو لیدلی حال مې په دې میډیا باندې بیان کړی ده طالبه ته راشه ته دغه قانون ته غاړه کېږده ته دغه قرآن ته غاړه کېږده چې دغه قرآن تا ته څه یایي دغه شرع تا ته څه یایي دغه اسلام تا ته ستا ته راشي تا ته به د تا په جامه کښې چې کوم خلک دي د تا په جامه کښې چې کوم خلک ننوتي دي غله لنډغر دلالان برماشان چرچیان پوډریان هر سړی ګیره پرې ایښې ده چې نه پلار چاته معلوم ده نه نیکه چاته معلوم ده نه ذات چاته معلوم ده الپ وبې پیسې به یې نه ایږده په دې میډیا باندې دلته د تا د طالبانو ویډیوګانې پرتې دي ځینې طالبان چې دي وروسته له مرګه هغه دلته سنت شوي نه دي هغه طالبان چې په جنګ کښې نیول شوي دي په دې نه دي خبر چې څو کتابه دي توراتو انجیلو زبورو قرآن د دغو څلورو کتابونو معنې نه دي زده لیکن هغه راجګېږي دلته په سیدانو باندې په مسلمانانو باندې په افغانانو باندې د کوپر ټاپې لګوي طالب که چېرته غواړي چې د ځان پوښتنه وکړي د خپل افغان پوښتنه وکړي د خپل مظلوم پښتون کام پوښتنه وکړي اول به دی په خپله باندې دا شره په ځان مني دا قرآن به دی مني د کوم شرعي زه یایم چې طالب نه قرآن مني نه اسلام مني نه قرآن مني نه اسلام مني نه پښتو مني هېڅ کوم کتاب طالب نه مني پرته له هغه کتابه چې کوم کتاب دته پنجاب راډېزلی پرته له هغه امر نه چې کوم امر دته له پنجاب نه راځي والله بلا په سمتی لکه بله خبره تاسې په طالب ومنئ ثبوت یې دلته شته په میډیا باندې د حرمین شریفین نه غږ پرې وسو چې طالبه دا جنګ دې ناروا ده نه یې ومنله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ممبر باندې عالمانو داسې د قرآن آیات ورته وویو عالم چې د دې نظام په ملاتړ اړې کړې دي دغه طالب ټارګېټ کړ طالب ما ته دما غوندې یو عام سړي ته چې نه عالم یم نه د کوم پارلمان د وکیل زوی یم نه کوم لنډغر یم نه کوم زورواکه یم یو عام مظلوم سړی یم طالب دما سره دما سره ما ته طالب داسې نه شي ویلی چې پکتیاواله د تا ورور ما خبرې په دې میډیا باندې پرتې دي یو خالي لاس ورور مې وو په کونړ باندې وظیفه درلودله زورمت له تللی و مازدیګر دې ونیو نه د قوم خبر کړه نه د ما قبیله خبره کړه نه د ما پلار خبر کړه نه د ما ورور خبر کړه سره خود راجګ شوې یو پاک مسلمان خالي لاس سړی جرم یې دا و چې د تا دغه افغانستان یې درته ساته نه د چا ور په لغته وروالی و نه د چا په کور باندې چاپه والی وه نه د امریکا شاته روانو نه د امریکې مخې ته روانو نه د له سلا سره نیولی و نه د له درشي سره نیولی و طالب یو له ما سره انصاف نه شي کولی یو له ما سره نه په قرآن غږېږي نه په رسول نه په اسلام نه په کفر نه په پښتونوالي نه په افغانیت بقاعده چې زه دلته راجګ شوی یم ځکه طالب ته یم چې طالب له ما سره دې ظلم کړی که مسلمان یې په قرآن را سره وغږېږه که پښتون یې په یو پښتو پښتونوالي را سره وغږېږه که هندو یې په ګیتا را سره وغږېږه که عیسایي یې په بایبل را سره وغږېږه که د پنجاب کتاب را سره غږېږه د پنجاب په کتاب را سره وغږېږه طالب په ځای دې دی چې ما ته ووایي چې یاره پکتیاواله له تا سره واقعي ظلم شوی ده له تا سره ناروا شوی ده دی ما ته یایي چې ته افغانستان ته راشه زه بل تا نه سر پرې کوم ته افغانستان ته راشه د ژوند څکه ولا کړه چې وکړې د ما خوندې اومندې کنځل کېږي د ما د ملایکې غوندې مور کنځل کېږي وزل سوی هم زه یم مړ سوی هم زه یم کنځل کېږم هم زه بې عزته کېږم هم زه د طالب په سر باندې ما ته د هیره منډې یو دلال یو ګلخان
چې نه پلار څوک پیژني نه مور څوک پیژني یو بې شرفه بې پلاره بې عزته سړی بې پته سړی چې په خور او په مور نه ده بند یو نیازي ته یو سل شپږویشت ورځې په دې چوکې خوندې ومندې وګډولې د طالب له ادرس هغه دې ما خور او مور ته کنزا کوي ما خو کوم کپر نه ده کړی ما خو په دې میډیا باندې یو سړی دی په ما پور کې چې یاره پکتیاواله تا دلته خلکو ته ویلي دي چې امریکایان مه وژنئ یاره پکتیاواله تا خلکو ته ویلي دي چې پلانکی بهرنی مه وژنه زه خو د دې نظام ملاتړ کوم زه خو تا ته وایم چې دا مسلمان مه وژنه طالبه دا د تا ورونه دي دا د تا افغانان دي دا د افغانستان ټول قومونه د افغانستان په فوج کې غیر مسلم نشته سل په سله یو مسلم فوج ده یو مسلمان اردو ده ته ما په دغه کاپیر کوې طالبه نو طالب په دې طریقه باندې د خپلو مشرانو پوښتنه کړی شي چې اول دی دغه قرآن او دغه اسلام په خپله ومني چې دا دلته د درواغو یو شرعي نظام دعوه کړې ده که هر یو په دې خبرو کې په ما باندې کوم سوال لري زه دلته ناست یم زه داسې نه یمه چې تا ته وخت نه ده کوم چې د قطر نه هغه عباس تانکزی راشي سل وارې مې ویلي دي پرېږدئ نورې خبرې د طالب ټوټل نظام طالب ظلم راغی مړی کول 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 په مړو باندې راته راته په کابل باندې کېنوس چې په کابل باندې کېنوس ما سل وارې دا خبرې مخکې کړې دي دلته چې ګوري د دیوال شاته د دیوال شاته د یو نارینه د یو مرد شاهدي نه قبلېږي تا د شرعي نظام دعوه کړې وه شرع ظاهر مني د تا ملا عمر ولې ځان نه حاضراو دا هیبتي دي ولې ځان نه حاضرئ ته د یو ټیلر ډرایور جواب نه شي ویلی طالبه ته به څه د عالم جواب ویایې ته به څه د قاضي جواب ویایې ته به څه د ولسمشر جواب ویایې ته به څه د وکیل جواب ویایې مننه زما دغه خبرې دي زما دغسې دا کومې خبرې مې وکړې دا دلته یې چې لیکلي دي چې غیرتي طالب یم غیرتي طالب ته سلام دغه یې لیکلي دي بالکل زموږ غیرتي طالب ته سلام ده هغه غیرتي طالب ته سلام ده لکه عبدالمنان نیازی چې هغه یایې چې ملي اردو زما ورور ده دا پلچک دا زما د وطن پلچک ته دا سړک زما د وطن سړک ده دا شپخانه زما د وطن شپخانه ده دا پانتون زما د وطن پانتون ده خبردار چې زما له ډلې نه به څوک دغه ته لاس نه وروړي زه بالکل هغه عبدالمنان نیازی ته سلام کوم اوس که زما په دغو خبرو باندې هر سړی زما د سوال جواب را کولی شي زه دلته له تاسو سره یم ډېره مننه په شرط دې نه مې چا ته کنزا کړې نه مې د چا خور یاده کړې نه مې د چا مور یاده کړې والله بالله طالبه چې غلطه خبره وکړې وپوښته د کته کنځمه وپوښته د پورته کنځم مننه پکتیاوال صاحب دلته اوس یو بل شی دي نن یو لوبه پوسې دوی سیامې شوی د کابل اداره څنګه د دې خرملامتې ادارې مشر ملا باسوب ستانکزي خپله لور د کابل ادارې کې یو چاته ورکړله دا څنګه کېدای شي دوی دا پیروان ټول ورځ چغې وي چې کابل اداره ټول خره ورځیلانې چغې وي او بیرته د کابل ادارې باندې خپلې لوریانې خرڅوي د کابل د ادارې د کوتکونه غټ غټ دي د خرمالامت ادارې ته ووایي نه خو دی ګوره افغاني صاحب دوی بېګا مونږ سره لایف کول کندي چې څنګه خبرې کولې که نه لایف یو سلنونه سره که نه دلته سوالونه دلته خبرې زشته ډېرې دي کرامه زه دلته په سعودي عرب کې اوسم د مکې او مدینې ته چې ورځې دلته د غیر مسلمونو د اخباره یو ځان ته سړک ده چې کوم سړی مسلمان نه وي هغه سړی په هغه سړک باندې ځي چې هغه د غیر مسلمینو د اخباره یو ځان ته سړک جوړ کړی ده که چېرته ډاکټر ذاکر نایک چې یو غټ عالم ده په هغه باندې یو هندو دا سوال وکړو چې ولې غیر مسلم مکې ته نه شي تلی لا مدینې ته نه شي تلی ډاکټر ذاکر نایک خو یو ډېر غټ عالم ده یو پوه شخصیت ده پروفیسر ده او ډېر په خوږه طریقه باندې سړي ته جواب ورکوي هغه ورته ویلي چې بالکل تلی شي مکې ته هم تلی شي مدینې ته هم تلی شي لیکن شرط یې دا ده چې دا لار په دغه لار باندې چې ځې دغه ته د تا نه ویزا لګېږي نه پاسپورټ لګېږي نه کوم مصرف په تا باندې راځي ته به خالي دومره یایې چې لا اله الا الله محمد رسول الله وحده لا شریک له بس تا به د دنیا هیڅ کوم طاقت نه له مکې نه منی کي نه به دې له مدینې نه منی کي طالب هم کولی شي چې د عبدالسلام ضعیف د بې عزتي پوښتنه وکړي د هغه د پرتاګو د کمیشن پوښتنه وکړي او د ملا برادر د زنځیرو پوښتنه وکړي او د نورو یغو افغانانو پښتنو پوښتنه وکړي چې کوم پښتانه دغه پنجاب چې دا د طالب مبارزین نن ډېر په ویاړ راجګیږي چې هغه یې جنرال بولي زه خر بولم ولې چې د هغه خرتوب ما لیدلی د هغه جهالت ما لیدلی د هغه ابې پښتو ورځ ما لیدلی زه ځکه هغه ته یم چې ته یو خر یې هغه خر دلته په میډیا باندې آئی چې پاکستان د موږ یو دوست هیواد ده او زموږ مشرانو ته عزت ورکړی او زموږ مشرانو ته یې داسې کړي دي پلان یې کړي کوم عزت یې د تا مشر ته ورکړی دغه عزت یې د تا مشر ته ورکړی چې اته کاله یې د سپي په زنځیر باندې تړلی وو دا عزت ته کوم عزت چې د تا چې تا د یوه شرعي نظام دعوه کړې وه د تا د شرعي نظام د یو سفیر نه یې پرتوګو کمیس وکښل
کوپارو ته پلاس ورک دا عزت کوم عزت دې تا مشرانو ته ورکړی کوم عزت دې تا پښتون ته ورکړی کوم عزت دې تا افغانستان خاورې ته ورکړی پرېږده تاجک ازبک هزاره او ترکمن دغو ته خو یې له سره د سړي په سترګه نه دي کتلي دا ته یې چې خپل بادار ته یې خپل دوست بولې تا ته یې په څه شي عزت درکړی ده که چېرته طالب غواړي چې د عبدالسلام ضعیف د کمیسو د پرتوک پوښتنه وکړي لا دا پښتون کام پوښتنه وکړي چې په وزیرستان کې څومره دی پنجاب ظلمونه وکړه هغه زما زمن وروڼه دي طالب به خپل زمن وروڼه نه بولي افغان یې زمن وروڼه بولي که طالب چېرته پښتون وي افغان وي چې چېرته په پښتو څوک خبرې کوي هغه د احمدشاه ابدالي لمسی ده هغه د احمدشاه ابدالي ذات ته دما ذات ته نن لکه څه خیل چې طالب غولېدلی دغسې د طالب په شمول باندې دلته نور ګلخانان تر هغو زیات غولېدلی دي چې دلته به اوس موږ ته لګیا دي د خورو د مور شکنځل راته کوي زموږ ګناه دا ده چې هغو ته موږ یایي ستاسې زموږ زمن وروڼه وي د پنجاب زمن وروڼه نه وي که چېرته طالب مسلمان وي طالب پښتون وي طالب افغان وي طالب به د هر شي پوښتنه وکړي لیکن چې د کومې شرعي نظام دعوت کړې وه د کوم اسلامي نظام دعوت کړې وه لا دی نن ځان په شرع باندې په اسلام باندې برابر بولي او دا نظام ته توهین کوي اداره یې بولي نور داسې ټاپې پې لګوي که چېرته دی په شرع برابر وي په اسلام برابر وي دی دې راشي خپل هغه مجرمین خپل هغه خلک لکه دې دولت شي دلته عسکر نیولي دي که د یو عسکر نه یو سړی بې ګناه لګېدلی ده نا ګناه که په جنګ کې شخصي سړی له یو عسکر نه لګېدلی هغه عسکر نن بندي ده هغه جنرال نن بندي ده که چېرته یو له عسکر نه په یو رینجره باندې په بازار کې یو ټکر شوی ده یو اکسیډنټ شوی ده که په هغې اکسیډنټ کې څوک مړ شوی ده هغه سرباز نن بندي ده په خپل جرم باندې دې قانون دا قانون په ټولو باندې لاګو ده په ټولو باندې داسې نه ده چې یو طالب ته قانون ده او ما ته نه ده قانون یو طالب ته قانون ده سرباز ته نه ده قانون یو طالب ته قانون ده کوم مامور ته نه ده قانون دا یو اسلامي جمهوریت ته دا قانون ده ورسې د افغانستان په هر ولایت کې دغه نظام سربازان بندیان دي په ډېر واړه واړه جرم باندې بندیان دي دا طالب دي دغومره اسلام تیر کی دغومره ایمان دي تیر کی دغومره دي ځان مسلمان ثابت کی دغومره دي ځان پښتون ثابت کی را دي شي دا دولت پخوانی ولسمشر حاجي صاحب حامد کرزي دغسې ورته ویلي چې طالبه زما ورور یې راسه دغه ولسمشر درته وایي چې طالبه زما ورور یې راسه پارلمان درته وایي چې طالبه زما ورور یې راسه د دې وطن درته وایي اکرام صاحب یو ملت مایک بند کوي دا د دغه ملت کونډي اعتماد درته وایي دلته په دغه لویه جرګه کې تا ته زړې ښځې کونډې راغلې تا ته یې وویلي چې زه تا ته طالبه له دریو زمنو درتېره یم زما درې زمن دي وزلي زه د دغو دریو زمنو نه درتېره یم بله مورکۍ راغله هغې وویل چې زما یې څلور زمن وزلي زه له څلورو زمنو ورتېره یم دغسې خوندې ومندې راغلې تا ته له دغو ټولو ظلمو درتېرېږي لیکن سیا کوم خلک نه درتېرېږي کوم خلک دي شخصي خلک تا وزلي شخصي خلکو دي ظلمونه کړي دي د تا له ادرسه داسې خلک راجک شوي دي چې نه لاس ګناه نه پښه ګناه هغه خلک تا وزلي دي د هغو خلکو دې بې عزته کړي دي که یو چا تا ته ډوډۍ نه ده درکړې تا هغه وزلی ده والی دي ده ټکولی دي ده یو سړی دې په ږیره باندې والی ده چې دا ږیره دې ولې والې ده یو سړی دې په ویښتانو باندې والی چې دا ویښتان دې ولې پرېښي دي یو سړی نه دې لاس کټ کړی یو سړی دې دام کړی ده سر خود طالبه ته راسه ته دغه قانون ته غاړه کېږده له دې قانون سره په یو میز باندې کښېنه ته دغه قرآن ته غاړه کېږده ته دغه شریعت یوارې ته پخپله ومنه چې دغه شریعت دغه قرآن دغه اسلام تا ته کومه سزا درکوي ته دغه شریعت دغه قرآن یوارې په خپل ځان باندې ومنه راشه چې دا ولس د هر ولایت د هرې ولسوالۍ خلک تا ته راشي په قرآن لاس درته کېږدي سره له شهیدانو تا ته ووایي چې پلانکی وخت لکه زه چې درته یایم ما چې کومې خبرې په دې میډیا باندې کړې دي ګورې زه نه یم خبر چې اوس دي ما دلته لایف ته څو کسان ناست دي څو کسان دي ما غږ اوري دا ټول به په ما شاهدان وي که چېرته د ما یوه خبره د طالب په خلاف باندې دروغ چا ثابت کړه لکه خلک چې دلته په ما پسې بوتان یایي د ما د ملایکو غوندې خوندې ومندې راته کنځي تومت راباندې لګوي ما تر اوسه پورې په طالب پسې کوم بوتان نه دی ویلی کوم درواغ مې نه دی پسې ویلي چا کوم طالب مې داسې نه دی یاد کړی چې د پلانکي لا خور تښتېدلې لا یې مور تښتېدلې لا د پلانکي له ورېندارې سره لا پلا دا د ما ضمیر نه مني لکه څه خیل چې دلته په میډیا باندې یو بل ته خبرې کېږي طالبه کنځا مې درته کړې دي وزلی دی یم دشمن مې یې اوس کنځا درته کوم سبا توپک هم درپسې راخلم لیکن بوتان درواغ مې نه دی درپسې ویلي تومت مې نه ده تا پسې ویلی چې کومه ظلم ما دې تا لیدلی هغه ظلم ما دې تا په دې میډیا باندې بیان کړی تر ورځ تر قیامته دې مجرم یم که ما تا ته په ثبوت ثابته نه کړه چې ما دې کوم ولایت کومه کیسه کړې په ثبوت
پای تر ثابت کوم چې دا په پلان کې کار په پلان کې تاریخ دا واقعي مالي دلیدا دی بل دی خلې خبرې نه درته کوم نشته ګولې دل حال می په دې میډیا باندې بیان کړی دا طالب تراشه دغه قانون ته غاړه کېږده دغه قران ته غاړه کېږده دغه قران تا تسیای دغه شرع تا تسیای دغه اسلام تا تسکا تراشی تا ته به تا په جامه کې شکم خلق دی تا په جامه کې شکم خلق نه نوتی دی غل لندغر دلالان بدماشان چرشان پوډران هر سری ګیره پر ایشیه ده چې نه پلار چاته معلوم ده نه نیکه چاته معلوم ده نه ذات چاته معلوم ده الله په به تیسې به نه ایجده په دې میډیا باندې دلته د تا دي طالبانو ویډیوګانې پرتی دي ځینې طالبان چې دي وروسته له مرګه هغه دلته سنت شوي نه دي هغه طالبان چې په جنګ کې نیول شوي دي په دې نه دي خبر چې څو کتابه دي تورات او انجیل او زبور او قرآن د دغو څلورو کتابونو مانې نه دي زده لیکن هغه راجګیز دي دلته په سیدانو باندې په مسلمانانو باندې په افغانانو باندې د کوپر ټاپې لګوي طالب که چېرته غواړي چې د ځان پوښتنه وکړي د خپل افغان پوښتنه وکړي د خپل مظلوم پښتون کام پوښتنه وکړي اول به دی په خپله باندې دا شرع ځان مني دا قرآن به دی مني د کوم شرعي زه یم چې طالب نه قرآن مني نه اسلام مني نه قرآن مني نه اسلام مني نه پښتو مني هیڅ کوم کتاب طالب نه مني پرته له هغه کتابه چې کوم کتاب دته پنجاب راړېدلی پرته له هغه امر نه چې کوم امر دته له پنجاب نه راځي والله بلا پسمت لک بلا خبره تاسو په طالب ومني ثبوت یې دلته شته په میډیا باندې د حرمین شریفین نه غږ پیوسو چې طالب دا جنگ دی ناروا ده نه یې ومنله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په منبر باندې عالمانو داسې د قرآن آیات ورته وویل دی عالم چې د دې نظام په ملاتړ اړې کړې دي دغه طالب ټارګټ کړ طالب ماته دماغ غوندې یو عام سړي ته چې نه عالم یم نه د کوم پارلمان د وکیل زو یم نه کوم لنډغر یم نه کوم زورواکه یم یو عام مظلوم سړی یم طالب دما سره دما سره ما ته طالب داسې نشي ویلی چې پکتیاواله د تا ورور ما خبرې په دې میډیا باندې پرتې دي یو خالي لاس ورور مې و په کنړ باندې وظیفه درلودله زورمت له تللی وو مازدیګر دې ونیو نه د قوم خبر کړ نه د ما قبیله خبره کړه نه د ما پلار خبر کړ نه د ما ورور خبر کړ سړی خود راجک شوې یو پاک مسلمان خالي لاس سړی جرم یې دا و چې د تا دغه افغانستان یې درته ساته نه د چا ور په لغته وروالی وو نه د چا په کور باندې چاپه والی وه نه د امریکا شاته روانو نه د امریکې مخې ته روانو نه د له سلا سره نیولی وو نه د له درشي سره نیولی وو طالب یو له ما سره انصاف نشي کولی یو له ما سره نه په قرآن غږیږي نه په رسول نه په اسلام نه په کفر نه په پښتونوالي نه په افغانیت بقاعده چې زه دلته راجک شوی یم ځکه طالب ته یم چې طالب له ما سره د ظلم کړی که مسلمان یې په قرآن راسره وغږېږه که پښتون یې په یو پښتو پښتونوالي راسره وغږېږه که هندو یې په ګیتا راسره وغږېږه که عیسایي یې په بایبل راسره وغږېږه که د پنجاب کتاب راسره وغږېږه د پنجاب کتاب راسره وغږېږه طالب په ځای د دې چې ما ته ویایي چې یاره پکتیاواله له تا سره واقعي ظلم شوی ده له تا سره ناروا شوی ده دی ما ته یایي چې ته افغانستان ته راشه زه بل تانه سر پرې کوم ته افغانستان ته راشه د ژوند څکه ولا کړه چې وکړي د ما خوندې اومندې کنځل کېږي د ما د ملایکې غوندې مور کنځل کېږي وزل سوی یم زه یم مړ سوی یم زه یم کنځل کېږم هم زه د عزته کېږم هم زه د طالب په سر باندې ما ته د هیره منډي یو دلال یو ګلخان چې نه پلار څوک پېژني نه مور څوک پېژني یو بې شرفه بې پلاره بې عزته سړی بې پته سړی چې په خور او په مور نه ده بند یو نیازي ته یو سل شپږویشت ورځې په دې چوکې خوندې اومندې وګډولې د طالب له ادرس هغه د ما خور او مور ته کنځا کوي ما خو کوم کپر نه ده کړی ما خو په دې میډیا باندې یو سړی دی په ما پور کې چې یاره پکتیاواله تا دلته خلکو ته ویلي دي چې امریکایان مه وژنئ یاره پکتیاواله تا خلکو ته ویلي دي چې پلانکی بهرنی مه وژنه زه خو د دې نظام ملاتړ کوم زه خو تا ته وایم چې دا مسلمان مه وژنه طالبه دا د تا ورونه دي دا د تا افغانان دي دا د افغانستان ټول قومونه د افغانستان په پوځ کې غیر مسلم نشته سل په سله یو مسلم فوج ده یو مسلمان اردو ده ته ما په دغه کاپیر کوې طالبه نو طالب په دې طریقه باندې د خپلو مشرانو پوښتنه کړی شي چې اول دی دغه قرآن او دغه اسلام په خپله ومني چې دا دلته د درواغو یو شرعي نظام دعوه کړې ده که هر یو په دې خبرو کې په ما باندې کوم سوال لري زه دلته ناست یم زه داسې نه یم چې تا ته وخت نه ده کوم چې د قطر نه هغه عباس تانکزی راشي سل وارې مې ویلي دي پرېږدئ نورې خبرې د طالب ټوټل نظام طالب ظلم راغی مړي کول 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 په مړو باندې راته راته په کابل باندې کېنوس چې په کابل باندې کېنوس ما سل واری دا خبرې مخکې کړې دي دلته چې ګوري د دیوال شاته د دیوال شاته د یو نارینه د یو مرد شاهدي نه قبلېږي تا د شرعي نظام دعوه کړې وه شرع ظاهر مني د تا ملا عمر ولې ځان نه حاضراو دا هیبتي دي ولې ځان نه حاضرئ ته د یو ټیلر ډرایور جواب نه شي ویلی طالبه ته بس د عالم جواب ویه.